درنو لدونکو په سلامونو مو هرکلی کوم. تاسو له شمشاد څخه تاود باسونه ګورئ. سویس ته د اسلامي امارات یو دیارلس کسیزه پلاوی چې مشري د صفوفو د تصفیې کمیسون مفتي لطیف الله حاکمي کوي یو 15 ورځني کانفرانس ته د ګډون لپاره تللی دی چې د دوی په دعوت هلته بلل سوي دوی. همداراز په دغه کانفرانس کې له بهر څخه یو شمیر مدني فعالین، سیاسي څیرې یا سیاسي جریانونه چې له هغه جملې څخه د درېمې کرښې حرکت غړي هم ګډون لري. له دې وړاندې ناروې کې دغسې یوه ناسته ترسره سوه چې د ناروې په بلنه له افغانستان څخه د اسلامي امارات پلاوي تللي وو، خو هلته یې له بهر څخه مدني فعالین، سیاسي څیرې هم ورغوښتې وي. خو په عموم کې له دغه غونډې څخه د ناروې په شمول ټول خوشحاله وو او دغه غونډه یې مثبت وارزوله. همداراز د دې تر څنګ د برټانیې د پاوز پخواني مشر ویلي دي چې نړۍ باید اوس اسلامي امارات په رسمیت وپیژني او ټول باید دا ومني چې موږ ماته خوړلې ده. د نن شپې باس مو په همدغه مواردو ده. په پروګرام کې راسره درې تنه د پوهنتون استادان، هر یو ښاغلی غفار کامیاب، ښاغلی جاوید مومند، همداراز له استرالیا څخه ښاغلی احسان ازري ستانکزی. تاسو ته ښه راغلاست وایم، په خیر راغلاست. کامیاب صاحب، دغه دیارلس کسیزه پلاوي سفر سویس ته د څه دپاره دی په اصل کې؟ د افغانستان دولت د خپلو ورځنیو چارو او د دولت او د دولتونو تر مابینځ د اړیکو او د تفاهم د دروازو د خلاصولو په برخه کې نه ستړي کېدونکي ګامونه پورته کړي دي. که څه هم واضحه او څرګنده مسئله د افغانستان د اسلامي امارات لپاره د رسمیت پیژندلې رسمیت پیژندنې په مواردو کې له دنیا سره د تفاهم موضوع ده. دغه تفاهم وخت نا وخته ایجاب کوي او منظم میکانیزم ته اړتیا لري چې امارات د افغانستان د خلکو په استازولۍ له دنیا سره دا ترسره کړي. دا یو نورماله پروسه ده. دولتونه خپل استازي افغانستان ته رالیږي او د افغانستان دولت استازي بالته دنیا ته ورځي او د دغه تفاهم د لا نهادینه کولو په برخو کې به دوی سره مشورې او سلاوي کوي. که څه هم د دغه پلاوي د سفر مکمل جزئیات او ډیټیلس نه دی خپور شوی تر دې دمه پورې، خو دولت هڅه کوي چې له ګاونډیو هیوادونو سره، د دنیا له نورو هیوادونو سره د هغو تیرو تفاهمونو پر بنسټ او په دوام ورته ناسې ترسره او د هغوی دعوتونه ومني. د چا په دعوت دوی تللي هلته؟ حکومت که نه کوم بنسټ؟ مهمه دا ده چې که حکومتونه روابط غواړي، د یقیني خبره ده هم د افغانستان د خلکو لپاره یو زیری دی، یوه لاسته راوړنه او د حکومت لپاره یو مؤثر ګام دی، او که کوم بنسټ هم دا کار کوي نو مهم مبنا ده. طبیعي ده چې حکومتونه یا مستقیم یا غیر مستقیم غواړي چې د افغانستان د اسلامي امارات سره د تفاهم پر مبنا مشورې ولري. نو زما په خیال تر ټولو مهمه مسله دا ده چې موږ وکولای شو د یو ښه لابي په حیث، د یو ښه دولت او د یو ښه نظام په حیث دنیا سره د افغانستان د خلکو په استازولۍ خبرې وکړو او هلته دوی ته قناعت ورکړو چې اوسنی نظام په افغانستان کې د خلکو په خوښه یو نظام دی، د امنیت د راوستلو جوګه کیدونکی دی او دلته د هر راز سیاسي، اقتصادي، تجارتي او د مختلفو تعاملاتو د پرمخ بوولو او د بنسټیزه کولو په برخه کې دغه حکومت امکانات او توانایي لري. نو په دې لحاظ د افغانستان اسلامي امارات او د ډیپلوماسۍ دستګاه بیرونی سیاست یا خارجي سیاست کې دغه تفاهمونو ته په ډېر درنه سترګه کتل شوی دی. دا یو اصل دی د خلکو لپاره او هم د حکومت لپاره. اې دی ارزښت په څه کې دی دغه سفر؟ تاسو وینئ چې د افغانستان د تیر فاسد رژیم یو تعداد خلک اوس هم اخته دي او غواړي چې د نظام د بدنامه کولو لپاره هڅې وکړي. سیاسي او استخباراتي لوبې هم روانې دي. دا چې د افغانستان د دولت په استازولۍ یوه ډله یا یو کمیسیون یا یو څو کسه د مملکت په دعوت ورځي او دلته دغه خبرې کیږي، دا یقینا په نړیوال ستیج کې د افغانستان د اسلامي امارات د موقف د برجسته کولو په معنا دی. لکه څرنګه چې تاسو د ناروې ناسته وکتله او د غینه مخکې نورې ناستې هم شوې، په دوحه کې هم یوه ناسته وه، دغو ټولو له ځان سره هیلې او زیری درلودل. مانا دا شوه چې د توطیو، د سیسو او د استخباراتي لوبو د مخنیوي لپاره ضرورت دی چې د سپیناوي په برخه کې د افغانستان د دولت په استازولۍ د دنیا ناستو ته په ستیجونو کې او په مختلفو بنسټونو کې دوی سره جرګه شي او سره کښېني او خبرې وکړي. بنان د تفاهم مسئله او د یوه نظام په استازولۍ خبرې کول په دنیا کې د افغانستان د خلکو تاریخي آرزو او هیله ده. هغه څه چې انتظار دی
د افغانستان له ولس څخه او د افغانستان له دولت څخه د دغه انتظاراتو په عملي کولو کې او د دغه مسایلو د اجنډا په حیث مطرح کولو کې هم دغه موضوعات تر ډیره بریده د افغانستان د خلکو او د اسلامي امارت په ګټه دي. بنان زمونږ توقع ده چې مونږ وکولای شو په ډیر کم وخت کې دغه خپل دعایا د خپل حقانیت او د دغه نظام د بنسټیزه کولو او د دغه نظام د رسمیت د پیژندلو په برخو کې هغه واقعي موارد او مطالب دنیا ته مخې ته کیږدو چې په هغه باندې د افغانستان د خلکو د خیر او د دنیا سره د تعامل او د تفاهم یو ښه باب خلاصي. څومره په دې باندې اسلامي امارات توانېدلی چې نن دنیا او سیمې ته قناعت ورکړي په دې باندې چې حقیقت څه دی او غیر حقیقي موضوعات څه دي؟ تر دې دمه پورې دا خو طبیعي ده چې مونږ خو یو خو د افغانستان د سیاسي وضعیت په اړه پخوا هم څرګندونې درلودلې. دنیا ته دا مهمه وه چې اوس د دغه نظام په وړاندې چې کومې اندېښنې ولاړې دي او کوم سبوتاژ یا کوم توطیه چې نظام ته جوړیږي د دغو توطیو او د سبوتاژ د له منځه وړلو لپاره زموږ د دولت موقف څه شی دی. دا موقف تعریفول، د دې موقف برجسته کول او دنیا سره د تعامل په لفظ باندې تفاهم او تبصره کول دا خپله کومک کوي چې خوشبینی او امیدواري د افغانستان د نظام د لا بنسټیزه کولو او د لا د رسمیت پیژندلو په برخه کې کومک وکړي. نو په دې اساس باندې وخت نا وخت تماسونه شته له د اسلامي امارت د سیاسي دستګاه تفاهم او د خارجي سیاست په چوکاټ کې د دغه برنامو د تنظیم لپاره هڅې مثبتې دي. اسلامي امارت به وکولی سي دنیا ته قناعت ورکړي؟ تر اوسه پورې چې کوم موقف اسلامي امارت د دنیا په سطح درلوده او کومو هیوادونو چې کوربه توب کاوه او کوم اعتراضات چې په منفي ډول د افغانستان اسلامي امارت په وړاندې مخ ته بیول کېده دا ټول منتفي شوي دي او دنیا د اسلامي امارت ته د یو نظام په حیث د کتلو وړتیا پیدا کړې ده. یعنی مونږ غواړو چې مونږ د دولت په حیث دلته دنیا ته داسې موقف احراز کړو او غوره کړو چې لومړی سر کې د توطیو او سبوتاژ او د منفي ابعادو د له منځه وړلو معنا او مفهوم افاده کړي. ځکه د لومړي ځل لپاره افغانستان د یو مقتدر نظام خاوند کیږي بدون د دې چې دغه نظام خارجي حمایه ولري، خارجي کومک ولري، خارجي ملاتړ ولري. دوی په افغانستان کې د تیرو 15 میاشتو کې د امنیت نه نیولې تر اقتصادي، تجارتي او نورو مسایلو پورې دوی زیږنده او رغنده کارونه وکړل. تاسو د توطیې یادونه وکړه، څوک توطیه جوړې د نظام په مقابل کې؟ توطیه خو یو عام مسله ده. تاسو وینئ چې په سیاسي ډګر کې ماتې خوړلې څېرې، ډلې چپلې اوس تازه نفسونه وباسي او غواړي چې دغه نظام دپاره د خپلو افاقي، ایندي او غیر واقعي او غیر شرعي او توطیو د لارې نه خلک بدبینه کړي، خلکو ته ذهنیت ورکړي. متاسفانه دا یو په وصل بدل شوی دی که څه هم د دغه توطیو او دسیسو مبنا او بنسټ معلوم دی او ولس هم په پوهیږي، خو لازمه ده چې د اسلامي امارت سیاسي دستګاه، ډیپلوماسي، بیرونی سیاست یعنی خارجي سیاست کې دغه کسان چې له باندې نه د ځینې استخباراتي کړیو او ډلو ټپلو په استازولي خبرې کوي او غواړي چې د یو بل ناندرۍ دپاره لاره هواره کړي، د دغو د حل دپاره دنیا سره مستقیمې رابطې کامیاب سی. دلته یو جدي موضوع چې شیدم، دغه خلک چې تاسو ویل چې نظام پر وړاندې توطیه جوړوي، همدغه اشخاص ګورو چې همغه هیوادونه چې نن تاسو غواړئ هغوی ته قناعت ورکړي، همغه کې مشکل دوی لابیګري کې همغه ملاتړ کې. افغانستان اسلامي امارت دریځ همدغه دی چې راشئ کینئ، تاسو هم خپلې غوښتنې موږ ته مطرح کړئ، موږ به خپلې غوښتنې مطرح کړو. تاسو چې هر څه غواړئ راځئ کور دننه مطرح کړئ. که کور دننه نه شئ مطرح کولی، په هر یو بل هیواد کې چې غواړئ موږ درسره کینو. ښه خبر دا ده، قضاوتونه فرق لري، اخوازی فرق لري، د ذهنیت د منلو مسأله فرق لري. دلته د یو نظام په حیث خبرې کیږي، اول ته څلور شخصي څلور کسان راځي شخصي مطالب د خپل ګټو لپاره مطرح کوي. اوس شخصي ګټې ارزښت لري که د یو دولت او د مملکت ملي منافع. نو د ملي منافع او د حاکمیت لپاره، د ملي منافع او د تداعي لپاره، د ملي منافع او د بنسټیزه کول لپاره آیا د حکومت مسؤلیت دی که د یو فرد او د یو ډلې؟ اسلامي امارت هر یو استازی چې په هر یو ناسته کې د هیواد په دننه او د هیواد نه بهر په هر هیواد کې چې ګډون کوي، طبیعي خبره ده چې دوی به د ملي منافع په ارزښتونو باندې به خبره کوي. دلته به د یو نظام په استازولۍ خبرې کوي، دلته به د یو دولت په استازولۍ خبرې کوي. موږ نور نه غواړو چې نیابتي افکار دلته په افغانستان کې مطرح شي. موږ دلته نور نه غواړو چې نسخې د باندې لا راشي افغانستان کې تطبیق شي. دلته د افغانستان د خلکو دعایا او د اسلامي امارت د تیرو شلو کلونو د مبارزې په اډانه کې د یو مقتدر نظام د جوړولو او په دنیا کې د دغه مقتدر نظام د رسمیت پیژندلو په برخه کې خبرې روانې دي. غوښتنه به چې ویدیایت له
سویس څخه تر ډیره بریده مونږ تمه دالرو چې د افغانستان اسلامي امارت حقانیت د دنیا توجه راوګرځوي. هغه ادعا چې د افغانستان د اسلامي امارت او د افغانستان د خلکو په ادرس باندې کیږي دا ټول دنیا ته اوس هم ثابته شوې ده چې دغه آزمویل شوي سوي مهره حقیقت نه وایي. حقیقت خدا غدی چې د یو نظام استازی دلته کوي. تاسو ولید چې هلته په ناروې کې هم د دغې ناستې د خونسا کولو او شنډ کولو هڅې وشوي. یو تعداد پروژهیي خلک راغلل او هلته شر و شور او منافقتونو ناستې جوړې کړلې، خو په ډېره سړه سینه او په آرامو الفاظو کې د افغانستان د اسلامي امارت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ښاغلي متقي ټولو ته قناعت ورکړه. متعارضینو خپله اقرار وکړه چې د اوسنی نظام اجنډا د دولتدارۍ برنامه موثرې دي او کور دی آباد. مومن صاحب، په دې وروستیو کې ګورو چې مختلفو هیوادونو ته د اسلامي امارت استازي ځي، د دغه سفرونو تر شا د دنیا کوم اهداف دي؟ مثلا دنیا د څه شي په لټه کې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. علیزی صاحب سلامونه تاسو ته، د میز قدرمنو ګډونوالو ته، د شمشاد نړیوال قدرمنو لیدونکو ته وړاندې کوم. پرته له شکه ګوري د غونډو ترسره کیدل دا ډیر ارزښتناک د دولتونو لپاره، بیا په خاصه توګه هغه هیوادونه چې واقعیا په ناورین کې وي، هغه هیوادونه چې هلته ناخوالې وي، داسې غونډې ترسره کیدل له ارزښت ډکې وي. تاسو ګورئ که موږ چیرته لاړ شو د دې غونډو او د ډیپلوماسۍ تاریخ ته لاړ شو، حتی د ویسفالیا تړون نه را په دېخوا، د وین کنګرې نه را په دېخوا، د اروپایي هیوادونو او بیا د لاهې کنفرانس او همداسې بیا د ملتونو ټولنه چې رامنځته سوه، د خپله ډیپلوماسۍ رول ډیر زیات ارزښتناک شو. د مذاکرات ترسره کول ډیر ارزښتناک شول، ځکه مخکې له هغه هر څه په جګړې او په زور سره ترسره کیدل. خو اروپایي هیوادونو دې ته اړ شول چې نه، نور باید له جګړې څخه کار وانخلو، باید ډیپلوماسۍ له طریقې نه، د مذاکراتو له طریقې نه، باید موږ خپل هغه کومې موخې چې لرو، کوم موضوعات چې لرو، هغه باید حل کړو. چې یو له هغه نه اوس د کومې غونډې چې د افغانستان په تړاو ترسره کیږي دا ډیر زیات ښه وي، ځکه مخکې ما یادونه کړې ده چې دا غونډه حداقل هغه تعامل ته لاره هواروي، حداقل هغه اندېښنې سره شریکه کیږي د هیوادونو چې څه غواړي. په اصل کې که اوس موږ چیرته رانسو، دا اوس کومې غونډې چې ترسره شوې، مخکې هم ترسره شوې، دا غونډې یوازې د دې لپاره نه چې د افغانستان د اسلامي امارات لپاره د ترسره شي د دوی درد دوا شي، بلکې په دې غونډو کې هیوادونه چې راټولېږي د دوی د خپل ګټې هم دي، د دې لپاره چې دوی د خپل هغه ګټې سره همغږي کړي، ملي ګټې چې لري، بل دا چې نور هیوادونه چې رقیب هیوادونه دي هغوی ته وښيي چې په افغانستان کې موږ برلاسی سو اوسم اوسم موږ بغواړو په افغانستان کې چې هر نظام رامنځته سي، که اسلامي امارت وي که بل هر نظام وي، موږ باید ورته په دې هیواد کې په افغانستان کې رغنده رول ولوبو. اوس د دې لپاره چې موږ ته حداقل دا ضرور ده او بالاخره موږ باید د ډیپلوماسۍ څخه، فعال ډیپلوماسۍ څخه او بالاخره معقول ډیپلوماسۍ څخه کار واخلو چې د داسې غونډو مدیریت منګ سم په سمه توګه وکړو. دې طرف ته مدیریت د نن هدف څه لري دنیا په دغه سفرونو کې؟ نړیوال نه غواړي چې بیا افغانستان په خاصه توګه بیا د تروریزم په ځاله بدل شي. افغانستان نه غواړي چې بیا له فقر سره مخ شي او کډوالۍ سره بیا هم دلته ګراف او چاسي لکه څنګه چې اوس دي. هیڅکله وخت نړیوال نه غواړي په خاصه توګه هغه هیوادونه چې اوس د امنیت شورا دایمه غړیتوب لري، د اوس نړیوال امنیت د دوی په لاس کې ده. هیڅکله وخت دوی نه غواړي چې په سیمه کې هغه هیوادونه چې د دوی رقیب هیوادونه دي دوی د برلاسي وسي. په افغانستان کې ژمنتیا مورته لري چې باید ونه وسي. یو خدا ده چې دوی ژمنتیا لري او بل دا چې دوی په خپل هم نه غواړي دا کار وشي. ګوري امریکا غوښتل چې مثلا د ښځو حقوق دې دلته مثلا ورته درناوی وشي، ښوونځی دې خلاص شي، پوهنتونونه دې خلاص شي، دغه مسایل چې د دوی ټولګډونه حکومت دې رامنځته سي. ګوري اوس امریکا راپورته کیږي، په خاص توګه د امریکا ولسمشر جو بایدن وایي چې هغه امریکایي چې اسلامي امارت سره ده، که چیرته اسلامي امارات غواړي چې واقعا دوی د رسمیت وپیژندل شي، د دوی هغه د رسمیت پیژندنې خوب د په حقیقت بدل شي، د امریکایي د خوښ شي. اوس ګوري دا په نړیواله توګه په نړیواله سطح د یو امریکایي لپاره هیڅو غږ نه راپورته کی. مثلا د ملګرو ملتونو سازمان چې یو نړیوال بنسټ ده، بې پرې سازمان ده، هیڅکله وخت غږ نه راپورته کی چې 15-30 میلیونه نفوس چې په افغانستان کې ده، د دوی برخلیک تاسو د یو امریکایي لپاره تړي. هدف څه ده؟ چې دلته د امریکایي وینه، د یو امریکایي وینه ارزښت، د انسان، د افغان، د یو فلسطیني، د دوی توپیر کیږي دلته. ګوري اوس دلته افغانان چې په تیر نظام کې
ما دا ویلی چې په سلګونو کسان دلته وژل کېدل، په شهادت رسیدل، هیڅ چا غږ پورته نه کړ. دا اوس وخت کې چې په سلګونو افغانان له ناورین سره مخ دي، هیڅوک غږ نه راپورته کوي. خو یو هیواد ګوري چې هغه امریکا د خپل د یو تابع لپاره، د یو امریکایي لپاره حتی د رسمیت پیژندنې مسله ځنډوي. چې باید دا دی چې آیا دغه امریکایی که خوشې شي موږ په رسمیت پیژندل کېږو؟ هیڅ کله وخت دا کار نه کېږي، ځکه دا پلمې دي. که چیرته ګورې دا مثلا د ښوونځی خلاصېږي، پوهنتونونه په ځینو ولایتو کې خلاص شول، ولې د یو امریکایي لپاره زه په دې مطمئنه یم چې که چیرته د امریکا اسلامي مارا سره یم خوشیم شي، خو بیا هم دوی د پرسمیت نه پېژندلکېږي. ولې دغسې خبره کوي چې باور تاسو نه لرئ؟ چې دا فشارونه دي. امریکا لکه ما مخکېم چې ویلي دي، ګورې امریکایي لیکوالان چې مشهوره لیکوالان دي، جوزف نای هغه نرم قدرت مطرح کوي، وایي چې امریکا چې اوس زبرځواک شو، یو قطب شو، هغه دغه نرم قدرت وکړه. د نرم قدرت ځینې مؤلفې دي چې هغه اقتصادي فشارونه دي، سیاسي فشارونه دي، هغه راوستل کېږي. د اوس وخت لپاره هم تاسو وګورئ، نړۍ د څو هیوادونو په لاس کې د مدیریت دی. د اوس هم امریکا مثلا تاسو وګورئ، د اوس وخت کې چین ده، روسیه ده، همداسې فرانسه، انګلستان، دغه هیوادونه دي چې اوس هم مدیریت د دوی په لاس کې ده. څه چې دوی غواړي هغه ترسره کوي. حتی ما مخکې ویلي، د بشري مرستو لپاره امریکا طرحه جوړه کړه او ملګری ملتونو تصویب کړه. ګوره، ملګری ملتونو سازمان یو بې پرې سازمان ده. د اوس وخت لپاره هیڅکله وخت غږ نه راپورته کوي. ملګری ملتونو امنیت شورا غږ نه راپورته کوي چې امریکا ته ووایي چې ته خو دا 30 میلیونه نفوس دلته ژوند کوي، دلته انسانان دي، د دوی تاسو ټول دا تړی یو امریکایي لپاره، هیچا غږ پورته نه کوي. یو اړخ اسلامي امارت باید دغه امریکایي په مقابل کې څه وکړي چې هغه شرط پوره شي؟ که چیرته لومړی خو دا خو تایید شوی نه ده، که چیرته دا کار شوی وي باید خوشی شي د امریکایي، ځکه موږ او تاسو ما مخکې ملي چې حداقل موږ ته مهمې ګټې پر مخ لیدلې، چې هغه په رسمیت پیژندنه ده. هغه د افغانستان د اوس وګورئ، ټول ځوانان دې ته منتظر دي چې د عمل میاشت اوړی دي شي او موږ کډوالۍ ته مخه کړو. د اوس وخت کې ګورئ، دا ډېر غټ دردسر ده، د هغه مغزونو فرار ده چې دلته ګورئ کدرونه دي، متخصصین دي، ځوانان دي، روزل شوي دي. موږ او تاسو خو بیا په مړو باندې حکومت نه شو کولای، خو همدا افغانان دي، همدغه ځوانان دي چې دوی ته باید زمینه مساعده کړو، حداقل چې دوی پرې نه ږدو چې نورو هیوادونو ته اړ شي، دوی کډوال شي، ځکه چې موږ ضرورت لرو، موږ اړتیا لرو د حکومتوالۍ لپاره. په وار وار دا خبره کړي چې دا مو خپل وطن ده، تاسو مزې د خپل وطن د عزت هر څه دلته دي. که چیرته ځوانانو ته عدالت په پام کې ونیول شي، انډول په پام کې ونیول شي، هغه ځوانان چې کدرونه دي دوی جذب نشي، دوی ناهیلي کېږي. بالاخره استاد چې تر ماستري دکتورا درس ویلی، تا ته دنده در نه کړي یا مسؤلیت د خدمت در نه کړي، ته مجبوره چې هر څه بل هیواد ته لاړ سي. د اوس وخت لپاره ما ګوره مخکې میل دي چې معیار، که چیرته د اسلامي امارت معیار ملاوالی وي، عالموالی وي، دا معیار غلط معیار ده. که چیرته معیار دا وي چې تقوا، مسلمان، متخصص، هیواد ته ژمنتیا، دا معیار وټاکل شي، بیا د ټولو افغانانو د قبول وړ ده، ځکه دلته نور افغانان هم غواړي چې دلته باید په حکومت کې. ما مخکې مثلا کامیاب صاحب یادونه وکړه چې مثلا د خلکو د خوښې نظام دوی ښیي چې دا د خلکو د خوښې نظام ده. اوس ګوري دلته اسلامي امارت ته کورنۍ دنده پر غاړه ده. کورنۍ دنده دا ده چې دا د اساسي قانون جوړ کړي، نظام. مثلا زموږ او تاسو وایو چې لومړی مقتدره نظام، کوم ډول نظام؟ آیا همدا اسلامي امارت نظام پاتې کېږي، اسلامي حکومت رامنځته کېږي، کوم ډول نظام؟ دا به اساسي قانون په ډاګه کوي، چې اساسي قانون د جوړ سي، کورنۍ سیاست د جوړ سي، بهرنۍ سیاست د جوړ سي، چې خلک در باندې راټول شي، د خلکو زړونه وګټل شي. دلته خو خلک اوس ګوري ناراضه دي. زه دا وایم، ما مخکې دا ویلي دي په بسو کې، مې دا په وار وار سره ویلي، اوس دا اسلامي امارت دې ته اړ نه ده چې یا کرزی صاحب د راسي، یا عبدالله د راسي، یا دوستم د راسي، یا بل چارواکی چې دلته خلیلي د راسي. دا نه، په هزارهو کې، په ازبکو کې، په تاجکو کې، په ایماق نورستاني، دا 40 کاله ډیر من کدرونه لرو. را د ولي نور تخنیکی بحث مواردو ته د راولي چې بیا داسې لکه پاکستان غوندې هیواد بیا جرات ونه کړي چې زه خپل بشري نیرو درسته ومه. موږ او تاسو هر څه لرو، ځوانه بشري نیرو لرو، طبیعي زیرمې لرو، هر څه په افغانستان کې لرو. دا ډېر ښه ده، ځکه ما مخکې مویل چې حداقل اسلامي امارت لکه څنګه چې ناروې کې متقي صاحب دا په ډاګه ټولو ته ویلی او د ټولو ذهنیتونه را واړول، حداقل هلته متقي صاحب دا وویل چې موږ ښوونځی خلاصوو، موږ ښځو ته دا حق ورکوو چې په دوی د کار کولو زمینه ورته مساعده وو، پوهنتونونه خلاصوو. دا د نړیوالو ذهنیتونه بدل شول. دغه رقم د نړیوالو د خلکو د ذهنیتونو د بدلېدو لپاره داسې غونډې ډېرې اړینې دي. او څومره چې یعنی توان کې لیدل کېږي، حداقل اسلامي امارت دی په دې وتوانېږي چې نورو هیوادونو نه مغواړي چې داسې غونډې د ترسره کړي، چې حداقل اسلامي امارت ته هغه کوم چې
لوی دایه دا اغا او آرمان دا دی افغانان هم چه اغا پر رسمیت پیجندن دا تی ادقل رسمیت پیجندن تلاقه منو نکم درانول دون که دامالا رو بیر ترا گرزو بیا هم بخیر الاس ستانکزای سیب که لومړی راست و دی سیویس پاره یو چه باس و که سیویس په تیر و شلو کلو که دی افغانستان دا پاره چمره یو خیوات ثابت سوی چه مثبت اقداماتی کردی وی زه فکر کوم چې سویزرلند په ټوله اروپا کې یو سوله ایز او سوله خوښوونکی هیواد ده او دوی تل دا هڅه کړې ده چې په نړۍ کې سوله وشي هر چېرته چې سیاسي او نظامي لانجې هغه حل شي نو سویس په عنعنوي توګه یو سوله خوښوونکی هیواد ده او بل دا زما په اند باندې دا یوازې په سویس پورې مربوط نه ده دغه د سویس کې دغه غونډه د هغو نورو نړیوالو غونډو لکه د امنیت د شورا همدا ډول د اصلو د غونډې ادامه ده او زما په اند دغه ټول د جنوري په وروستیو کې دغه ټولو غونډو دوه حقیقتونه څرګند کړل لومړی دا چې لویدیځوال تل د افغانستان د لرغوني او تاریخي هیواد په ستراتیژیک اهمیت باندې پوهېدلی دي او دوی پوهېږي چې افغانستان په سیمه کې او په نړۍ کې د امنیتي انډول کې لویه برخه اخیستی شي له دې کبله دوی افغانستان هیرولی نه شي دا یو واقعیت او بل واقعیت دا دی چې په لویدیځ کې چې زه وینم ځینې چارواکي بشري حقوقو موسسې او همدا ډول څیړنیز او د پوهنتونونو تحقیقاتي مرکزونه دوی په یوه آواز باندې وایي چې امریکا او اروپایي هیوادونه باید نور رو واقعیتونو ته غاړه کېږدي په افغانستان کې د طالبانو حکومت یو دیفکتو حکومت ده دا په ټول هیواد باندې حاکم ده په ټول افغانستان باندې له دې نه باید دا په رسمیت وپېژندل شي او د دې د رسمیت پېژندنې لپاره باید لویدیځوال هم کار وکړي دوی څومره دغه حقایق در کړي چې نور باید هر څه ومني زه فکر کوم اوس دوی د مسلې باندې ښه پوه سوي دي چې بله چاره نشته افغانستان مهم هیواد ده ځکه چې په دې سیمه کې د نړۍ لپاره اهمیت لري د آسیا اروپا منځني ختیځ افغانستان یو ډېر مرکزي اهمیت لري افغانستان له یاده دوی ویستلی نه شي او بل دا ده چې پرته له دې نه چې طالبانو حکومت په رسمیت ونه پېژندل شي دلته بشري مرستې په صحیح صورت سره امکان نه لري او مالي مرستې هم په صحیح صورت سره افغانستان ته تللی نه شي نو زه فکر کوم چې دغه د رسمیت پېژندلو لپاره لوړ ګامونه دي چې لویدیځوال کوي ځکه چې طالبان په دې باندې پوه شي چې لویدیځوال له دوی نه څه غواړي او بل لویدیځ هم په دې باندې پوه شي چې طالبان له دوی نه څه غوښتنې لري د سویس کې چې دغه د درېیمې کرښې حرکت زما په اند باندې دغه چې ځینې مشران یې زه پېژنم ډېر ملي خلک دي او دوی په افغانستان زړه خوږېږي او دې هیواد سره مینه لري زه فکر کوم دا هم د طالبانو لپاره یو لویه لاسته راوړنه ده چې له دوی سره کښېني او د دوی مشورې واوري او همدا ډول حتی طالبان چې د دوی مخالفین دي هغو سره هم باید دوی کښېني او خبرې د هغو واوري او له دوی ځکه طالبان باید داسې یو عمل وکړي چې دا یو متحد کوونکی قوت ده په افغانستان کې دا د افغانستان نیکبختي غواړي او دا غواړي چې دغه حکومت ژورې ریښې پیدا شي او په یو ملي حکومت باندې بدل شي هر څومره چې طالبان ملي اجندا ته علاقه ښیي هر څومره دوی چې ملي پالیسي خپله کوي په همغه اندازه هم په داخل د هیواد کې او هم په بهر کې دوی زیات رسمیت پېژندنه حتمي کوي اوسنی ناورین چې روان دی په دې کې د طالبانو د ناورین د لمنځه وړلو لپاره طالبان کولی شي چې یو مهم ونډه واخلي ولې دلته یو بل مسله هم مهمه ده طالبانو لپاره موږ پوهېږو چې طالبان یوه نظامي ډله وه دا شل کاله کې دوی په جګړو باندې بوخت وو اوس باید دوی سیاسي دوی باید داسې یو نیابتي ملیشه نه وي چې بل خلک یې د خپلو ګټو لپاره استعمال کړي اوس باید دوی ملي حکومت وي او د ټولو لپاره وي
په سیمه کې هم وزلت افغانستان د دو قوتونو د جنجال د افغانستان په سر باندې ده، لکه د اوکراین مثلا دغه ټول نړۍ کې وزګورو سي دغه د لوی قدرتونو هغه ګټې ډېر رادیکالي سوي دي، دوی غواړي سي خپلو ګټه باندې مسائل په خپلو ګټو باندې دوی راوڅرخوي. نو له دې کبله طالبانو ته پکار ده سي د اوسنۍ نړۍ د سیمې او د نړیوال سیاسي اهدافو لپاره دوی باید په رمز او راز باندې پوه شي. اول که راسو د افغانستان اهمیت ته، په تیرو شلو کلو کې په هغه ډول چې باید د افغانستان اهمیت ته کتل سوی وای، انتقادات دا دي چې له دغه ارزښت استفاده ونه سوله. که د نړۍ خواته تاسو یو نظر واچوئ، که چې له افغانستان سره له دې وروسته په هغه اهمیت چې افغانستان لري روابط ولرې، ګټې نړۍ ته څه رسیږي؟ زه فکر کوم چې اوس دوی په دې باندې پوه سوي دي چې افغانستان که څنډې ته شي او یا دا افغانستان داسې حالت راسي چې دلته بې ثباتي رامنځته شي، دا ډېر لوی ناورین په سیمه کې او په نړۍ کې رامنځته کوي. ځکه چې د افغانستان په هکله باندې دلته د لویو قوتونو جنګونه دي، دوی اگر څه په ظاهر نه وایي ولیکن د پردې تر شا باندې ډېرې ژورې د استخباراتي جګړو او د پردې تر شا د دې زیات جنجالونه دلته موجود دي. یو قوت غواړي چې افغانستان د دغه د چین او پاکستان چې دوی یې نوم پیښی داسې د پاکستان او د چین د اقتصادي ګټو تهدید، دوی غواړي د دغه دهلیز دې ته زیاتره خلک خامار وایي ځکه دا چین ده او چین زموږ او تاسې د نورو هیوادونو د شتمنیو د لوټ کولو لپاره دوی رادانګي. دوی غواړي چې د پیسې له لویدیځ نه واخلي، د افغانستان کنګل شوې پیسې خلاصې شي، ولیکن افغانستان د دغه خامار د دغه دهلیز په لاره کې روان شي. موږ ګورو چې اوس چین حتی د خلیج هیوادونو ته د لوی سرخوږی پېښ کړی ده. دوی اوس هلته نظامي اډې په ګوادر کې دوی جوړوي. مثلا دغه مسایل سي دي دلته افغانستان ډېر مهم رول لوبولی شي. افغانستان یو مستقل هیواد ده، دلته دغه انډول بیخي له منځه وړی سي چې افغانستان کولی شي چې د ټولې نړۍ لپاره د ثبات او د سولې یو مهم مرکز باندې تبدیل شي. سویس نن د افغانستان دپاره څه کولی سي؟ نو سویس خو د لویدیځوالو یوه برخه ده. دوی خود موږ کله چې وایو لویدیځ اروپا، امریکا، شمالي امریکا، دا یو اتحاد ده، دا یو بلاک ده. او د دې په مقابل کې نور بلاکونه سي دي، روسان دي، چینایان ده او پاکستان ده. پخوا به سي و لویدیځوال ډېر پاکستان ته احتیاج و، پاکستان د دوی جاندار موسیمه ایز، ولیکن اوس پاکستان هغه اهمیت له لاسه ورکړی ده. پاکستان اوس د دې لپاره لویدیځوالو سره داسې د حالت رامنځته کوي چې طالبان له لویدیځ سره په جنګ واچوي او په خپله ځان نږدې کې چې موږ ته اوسم موږ تاسو لپاره کار کوو، موږ اوسم د تاسو ژوندار یو، ولیکن پاکستان د هغه ستراتیژیک اهمیت چې پاکستان درلود هغه له لاسه ورکړی. اوس د پاکستان ټولې هڅې داري چې موږ افغانستان ته نږدې یو، نو له دې کبله موږ ته اهمیت راکوي، موږ سره تړونونه وکوي. پاکستان په ډېر بد حالت کې ده. پاکستان د خپلې بقا لپاره له هغې ورځې چې جوړ شوی تر اوسه په خپلې بقا باندې دوی د بقا لپاره کار کوي په ډېرو لویو ستونزو سره. نو افغانستان باید داسې حالت ونه نیسي چې د پاکستان او د چین نیابتي ملیشې باندې تبدیل شي. زما په اند باندې دوی کولی شي چې د یو مستقل هیواد په توګه باندې دوی په سیمه ییزه برخه کې مثلا وګورئ دغه د پښتون ژغورنې غورځنګ ته طالبان تر اوسه پورې خو که د دوی مخالف هم وو، ولیکن طالبان خو اوس حکومت ده، اوس خو دوی یو نظامي ډله نه ده. نو دا د هلته 40 میلیونه افغان پښتانه دي، له هغو سره باید دوی خپلې اړیکې ټینګې کړي. او بل بلوڅانو سره مثلا ما واورېدی چې بلوچان اوس له افغانستانه تښتي ځکه په طالبانو کې ځینې داسې کړۍ شته چې هغه په لاس ورکوي یا یې نیسي یا یې پاکستان ته ورولي. زه فکر کوم دغه پیلامه دغه لړۍ باید طالبان ودروي. طالبان په حیث د یو مقتدر دولت او حکومت په توګه باندې باید دوی ظاهر شي، نه د دې لپاره چې پاکستان په دوی باندې خپل مرام مخکې بوزي یا چین بوزي یا امریکا بوزي. که چېرته د امریکایانو د لویدیځوالو غوښتنې له موږ نه، د موږ د دینی او اسلامي او
فرهنګي ارزښتونو مخالف دي، هغه ما باید ومنو، له دوی سره راسه ورسه وکړو، له دوی سره باید خپله دوستي ټینګه کړو. د سویس خبرې څومره کچیر دوی واقعا موږ سره څه کوي، همکاري کې څومره به د اروپایي وادونو لخوا د سویس غږ واورېدل سي؟ زه فکر کوم د سویس غږ ډیر مهم ده، د ناروې مهم، او ناروې هم د سی ډیر لانجې حل کړی دي نړیواله، او سویس خو لغنه هم ډیر یو سول غوښتونکی هیواد ده، د اروپا مرکز ده، د ټول اروپا مرکز ده. زما په اند باندې د اوسلو که یو ګام طالبانو ته ورنږدې شول لدویزوال، اوس لویدیز دې ته لیوال ده چې دوه ګامه ورنږدې شول د سویس د ناستې سره سم. تاسو ویل چې اسلامي امارات باید له خپل ارزښت استفاده وکړي چې باید لویدیزوال را خپل کړي. هلته پاکستان موضوع مې یاده کړله چې هغه په دې هڅه کې دي چې له دغې امتیاز هغوی ګټه واخلي یا لابیګري هم دې ته کوي. طالبان یا اسلامي امارات باید په لنډې راته ووایي چې د دغه ارزش نه په کوم ډول استفاده وکړي. د فاکتو حکومت د افغانستان ده، دوی په ټول افغانستان باندې حاکم دي، دا یو عیني واقعیت ده، له دې نه هیڅوک سترګې نشي پټولی. نو که چېرته طالبان غواړي چې په حیث د یو مقتدر حکومت دغه مظلوم هیواد او دغه مظلوم خلک له دغه بدبختي نه خلاص کړي، دغه هیواد ودانۍ لارې ورته پرانیزي، زه فکر کوم چې دوی ځینې غوښتنې باید ومني. د دې لپاره ونه مني چې دا لویدیځوال پرې خوشحاله کړي، بلکې د دې لپاره چې دا واقعیت لري. طالبان خو اوس نام خدا زیاتره خلک یې پوهېږي، ډېر لایق خلک دي، دوی باید پوسي چې یو د لویدیځ مدنیت ده، یو د لویدیځ استعماري سیاست ده. د لویدیز مدنیت خو اسلام سره کوم مخالفت نه لري، د لویدیز مدنیت په خپله له اسلام نه متاثر ده، خپله د اسلامي مدنیت دغه مدنیت رامنځته کړی ده. نو په دې حیثه کې دوی باید لاړ شي، مثلا لویدیزوالو ته ووایي چې موږ ځو جرمني ته یا امریکا ته درځو، چې موږ د تاسو واقعیتونه وګورو، د تاسو په کوڅو کې وګرځو، د تاسو په پوهنتونونو کې وګرځو، چې څه حال ده لویدیز کې، باید لغنه علما راولي. نو دا په تبلیغ باندې، مثلا یو ملا وایي چې دلته په لویدیز کې ما واورېدل چې څلوېښتو کلونو نه چې زنانه سنې لوړ شي، هغه له حیواناتو سره کور دی آباد. نو تاسو فکر وکړئ داسې دروغ. نو دا زه فکر کوم چې طالبان باید د نړۍ په رمز و راز باندې اوس پوه شي، په دې باندې پوه شي چې اسلام خپله یو مدنیت ده، د لویدیز مدنیت نیمه د اسلام ده، د هغو خو نه ده، خو موږ کیمیا موږ ورکړې ده دوی ته، اسلام ورکړې ده، ګوره ریاضي اسلام ورکړې ده دوی ته، فلسفه اسلام ورکړې. په منځنۍ پېړۍ کې بس یو مسلمان لار جرمنی ته یا پاریس ته بلار یا بلندن ته لار، نو هلته به هغو ویلې چې نن فیلسوف راغلی ده ښار ته، د دوی په منځ کې به داسې نفر نه وو چې مسلمان سره کښېني او خبرې وکړي. نو مګر اوس وګورئ چې مسلمان کومې درجې ته راټیټ شوی ده. زه فکر کوم چې په خپل عزم او د اسلامي مدنیت په ستروالي باندې باید طالبان ځان پوه کړي، د دې لپاره چې د کور دی آباد. ستانکزی صاحب ډېره مننه کوم، بېرته راګرځو تاسو ته. کامیاب صاحب، تاسو مشخص لاند که ځوابونه راکوئ. اول دا چې اسلامي امارات باید له هغه فکر نه نور ووځي چې پخوا په کوم موقف کې و، نن حکومت ده او ملي فکر ولري، ټول باید په غېږ کې ونیسي. اساسا تاسو فکر وکړئ چې کومې ورځ نه چې افغانستان لپاره د یعنی شل کاله مخکې امریکایانو دلته یرغل راوړ او ناټو دندان مسله د اوه څلوېښتو هیوادونو پوځیان یې دلته راکش کړل، په هغه وخت کې د طالبانو حضور ته یا د اسلامي امارت حضور ته اشد ضرورت و. د هغه وخت د اقتضا او د زمان د غوښتنو پر مبنا باندې د اسلامي امارت موجودیت د افغانستان د ژغورنې دپاره او د افغانستان د خپلواک کولو دپاره دا موضوع بیخي حتمي وه، ځکه بدیل نور نه و. ډلې ټپلې ډېرې وې، دا ټول په د افغانستان په شل کلنه بدبختي کې ښکېل و او د ټولو خپلو امتحانونه ورکړي وو. اوس چې د افغانستان اسلامي امارت په ټول افغانستان واکمنی لري او یو دولت دی، زه ګمان نه کوم چې چا تر اوسه ویلي وي چې اسلامي امارت اوس هم د جګړې کلتور او فرهنګ ورسره دی. تاسو به نه یې اورېدلې یا متوجه شوي نه واست، دولت په وار وار سره اعلان وکړ چې موږ په افغانستان کې جګړه ختمه کړې ده، نور د جګړې دپاره عوامل نشته، نور اړتیا نه لیدل کېږي. یعنی د دې خبرې ډېر غټ مفهوم دی، نور به موږ د چا سره جنګ وکړو؟ څلور کسه فراریان چې په غره کې ناستې، کله کبابونه خوري او کله کله میلې کوي، اولته یو کلپ راولېږي تلویزیونو ته او سوشل میډیا ته چې موږ مبارزه کوو، دا خو د دې اوقات هم نه لري. د دې چیلنج نه ده حکومت ته، دا څه چیلنج ده؟ دا څه چیلنج ده؟ دوه لنډه غر غره ته ختلي، دغه ته چیلنج ده؟ دا خو چیلنج نه شو. بنان د دنیا په ستیج باندې دغه مسایل مطرح کول د وخت تلف ده.
اوس داعیه د مونږ مخ کې ویلې چې د افغانستان د اسلامي امارت داعیه ملتداری ده، حکومتداری ده، د نظام جوړول دي، او دا ټول دی او اساس په حیث باندې چې مبنای اسلامي قوانین او د ساتیر وي. یو بل انتقاد درلو چې باید اسلامي امارات مثلا د پښتونخوا موضوع یا د سولې یا بلوچستان چې دلته دي په دغه برخه کې به طرفه پاتې نسی. ګوره مونږ تر اوسه پورې د افغانستان د اسلامي امارات نوی تګلاره او په سیمه کې یا له ګاونډیو سره فقط او فقط په حسننیت باندې تکیه کوو. مونږ ګاونډیتوب غواړو. مثلا وخت نا وخت د افاقي او فرعي مسایل چې مطرح کیږي لکه د ډیورند مسله او دا دا اوس اولویتونه دي، اساسات دي، خو د مطرح کولو لپاره د استناد محل نه لري. دلته مونږ د تشدد او په سیمه کې د تاوتریخوالي او د جګړو د مخنیوي لپاره دلته په افغانستان کې مکلفیت نه لرو. هر څوک پوه شي خپل کورنۍ سیاست او د دوی کورنۍ مسایل، خو که چیرته د افغانستان لمنې ته اور له دغه مسایلو څخه رانږدې کیږي، بیا افغانستان کولی شي رسمي موقف او برخلیک ټاکونکي سرنوشت وټاکي. نو اوس دغه دوه مسله چې ستاسو قدرمن میلمه هم یادونه ورته وکړله، په افغانستان پورې ډیر نږدې اړخ نه لري. ډیر د افغانستان د حکومتدارۍ یا د افغانستان د خلکو په ګټه یا د نظام د جوړونې یوه برخه دا خبرې نه کوي. ګوري مطبوعاتي رقم ګزارشونه او مطالب خپروي، نو موږ مکلفیت نه لرو د یو دولت یا د یو نظام په حیث باندې چې دغه وړو ګزارشاتو مخه ونیسو یا کنکاش وکړو چې دا دقیقا دا کار شوی دی او که نه دی شوی. موږ خپله په کورنۍ لحاظ باندې هم ډیر کارخانګیانې لرو، د حکومت ډیر مسؤلیتونه دي او ډیر مسایل دي چې هغو ته باید رسیدګي وکړي. په نړیوالو سټیجونو کې هم د افغانستان د اسلامي امارت مسؤلیتونه او مکلفیتونه دي چې تاسو وینئ ورځ تر بلې زیاتیږي، او دا د تفاهم او دنیا سره د مذاکراتو د خبرو او د مشورو باب دی. دته موږ ډیر خوشبینه یو. اساسا دې لپاره باید موږ فکر وکړو چې دنیا ته دغه د افغانستان د خلکو په آدرس باندې چې کوم ذهنیت ورکړل شوی د موږ څنګه لري کو. مونږ څنګه نور خو زه خو دی افغان په حیث دا غواړم خپل ولس ته وایم چې د افغانستان د اسلامي امارت د اوسنۍ دولت بدیل ته پتوش کې ویني. آیا هغه سوزیدلی مهره، هغه مغرز، هغه شخصي ګټو پالون کی، او هغه کسانو چې شل کاله د ملت په وینو، د ملت په حیثیت، د ملت په آبرو او په اسلامي ارزښتونو، په افغاني ارزښتونو باندې لوبې وکړي، لاغه په مختلفو نومونو په خارجیانو او په استخباراتو خرڅ کړي، هغه خلک بیرته راځي؟ دا خو په ولسم څوک نشي منلی. دغه نظام دی، دغه دستګاه ده، دغه ولس دی او دغه خلک. اما خپل ارزش باید اروپایي ودونو ته افغانستان ورکاره کړي چې کوم ارزش لري له دې نه باید استفاده وسي. ما چې خبرې پیل کړلې په همدغه مبنا باندې پیل کړلې چې د افغانستان د خلکو ارزښتونه تر ټولو مهم او اساسي مسایل دي. یو دا دی چې دا یو اسلامي مملکت دی، بل دا چې دا افغانستان دی. د افغانستان د خلکو ارزښتونه ټوله دنیا ته معلومه ده. دنیا به هم په دې سر خلاص کړی وي. دا د یوې ورځې خبره نه ده. ګورئ د جګړې د فرهنګ د له منځه وړلو لپاره ټوله دنیا لیوال ده، مګر هغه شرق غوښتونکي هیوادونه، هغه بلاکونه چې اوس هم غواړي په دنیا کې، دوی باید د زور او قدرت له آدرس نه خبرې وکړي، خصوصا امریکایان چې د دوی دریز هیڅ کله د دنیا په وړاندې، خصوصا د اسلامي هیوادونو په وړاندې دریز مشخص نه دی او واقعیت نه لري. دویمه مسله، هیڅ وخت دنیا نه غواړي چې د یو جنگ ځپلي هیواد او د جنگ په اور سوځیدلي له خلکو سره دوی شا وړي. دا د امریکایانو پالیسی ده چې دا کار کوي، ولې نور دنیا غواړي چې د بشري مرستو لپاره، د بشري لفظ د تعریف لپاره، او په افغانستان کې د ځورېدلي افغانانو دغه اوسنی وضعیت ته دوی توجه وکوي. بشر دی بلاخره، دا چې اسلام دی او کنه دا علایده بس دی، ولې بشر خوشته، بشر دوستانه مرسته شته، صادقانه او مخلصانه کومکونه او تفاهم خوشته همیشه بو. دریم مسله حسننیت دی، لکه څنګه چې په وار وار اسلامي امارت سرګند کړی چې موږ له دنیا سره د حسننیت په اډانه کې روابط غواړو. دا لفظ هم تفحص ته ضرورت لري. یا حسننیت څه معنی؟ خو دنیا پوه شو دلته خو سیاسي دستګاه شته، ډیپلوماسي شته، او له دنیا سره تعاملات د افغانستان د حضور په غیر نه کیږي. هیڅ هیواد، خصوصا زموږ ګاونډي هیوادونه چې مخکې ستاسو مې قدرمن میلمه یادونه ورته وکړله، هیڅ هیواد د دې حق، د دې اقتدار، د دې صلاحیت، د دې توانایي او د دې جرأت باید ونه کړي چې د افغانستان په استازولۍ وغږیږي. افغانستان مقتدر نظام لري، افغانستان دلته دولت دی، واکمني ده، ملي حاکمیت دی،
او دا ملي حاکمیت او واکمنی په هوایی ډول یا د چا د توفه حیثیت نه لري. دلته د تنکیو ځوانانو د غوښې او د وینو او د شل کاله مبارزې په نتیجه کې ګټل شوی بنان دغه ګټې په آریت بل چاته ورکول هم منطقي نه ښکاري. کور دی آباد. مننه کوم مومن صاحب، دنیا نن افغانستان ته په کومه سترګه ګوري؟ لکه څنګه چې دلته یادونه وشوه، واقعا افغانستان لکه ما مخکې ویلي چې افغانستان یو ښه موقعیت کې ده. افغانستان طبیعي زیرمې لري، افغانستان ځوانه بشري نیرو لري. یوازې د دې لپاره چې موږ دغه مدیریت کو، د طبیعي زیرمې څنګه موږ مدیریت کو، موږ څنګه کولی شو ځوان بشري قواو څخه استفاده وکړو، دا موږ پورې اړه لري او زموږ مشرانو پورې اړه لري چې څنګه دوی کولی شي دا مدیریت کړي. بل دا چې په اوس وخت کې لکه څنګه چې یادونه وشوه، اوس وخت کې افغانستان د پام وړ هیواد ده، د نړۍ د محراق مرکزیت دی. ځکه په اوس وخت کې تاسو ګورئ پاکستان هغه رقم چې مخکې د نړۍ د پام وړ هیواد اوس نشته. تاسو اته ودلې د اسلامي سازمان کانفرنس کې په خپله مشري عربستان کوله، ولې تاسو ولید چې توند نیوکه پاکستان درلودې؟ د دې لپاره چې پاکستان اوس هغه رقم چې په خوا اوس نه ده پات شوی، اوس غواړي چې حتی منځنۍ ختیځ هیوادونه، سعودي، نور هیوادونه چې هغه له افغانستان سره اړیکې ډېرې ښې کړي، د دې لپاره چې ښه اقتصادي لاره ده او دوی ته کولی شي دا ګټوره تمام. مومن صاحب، اسلامي امارات باید له دا ډول سفرو څه ډول استفاده وکړي؟ اسلامي امارات ته فکر ده لکه مخکې چې ما ویلې، حداقل یو فعاله او بالاخره داسې یو ډیپلوماسي په کار واچوي چې دوی په دې وتوانېږي نړۍ ته قناعت ورکړي چې موږ څه غواړو، څه ډول نظام غواړو، نړیوالو سره څه ډول اړیکې غواړو، دا باید په کار. او بل دا چې حداقل اوس که تاسو د پخواني استازي د برېټانیا هم یادونه وکړه چې اوس افغانستان کې په جګړه کې ماته خوړلې امریکا باید دا پلمې دې نه جوړوي. اوس حداقل دا ملګري ملتونو سازمان، حداقل هیوادونه لومړی دا د څرګند کړي چې واقعا که امریکا ماته خوړلې ده، نو امریکا کومې پلمې چې د افغانستان لپاره جوړي باید ختمې کړي. افغانستان ته هغه ډول چې باید دوی اوس چلند کوي دا باید بدلون عمومي، ځکه افغانستان چې اوس ځورېږي دا نو د امریکا او د همدې هیوادونو له خوانه، ځکه دوی په دې ونه توانېدل چې افغانستان سم مدیریت کړي، او هغه کسان دلته چې ټاکلي ول هغوی هم په دې ونه توانېدل چې سم مدیریت وکړي. بل موږ وایو چې مثلا موږ مقتدره نظام لرو، دغه سره زه مخالفه یم، ځکه چې مقتدره نظام لرو چې موږ اوس ځوانان کډوال دي، موږ مقتدر از نظام لرو چې اوس په مرزونو کې د ترکیه او د ایران له یخنۍ نه مړ کیږي، موږ مقتدر نظام لرو چې په خیمو کې د اوبو تر چتر لاندې دي، موږ مقتدر نظام لرو چې له فقر نه خلک مړ کیږي، له لوږې مړ کیږي، موږ مقتدر نظام لرو چې په اوس وخت کې چې حداقل نور هیوادونه موږ ته فرمایش کوي. موږ باید دا واقعیتونه ووایو، موږ باید یو مقتدر نظام جوړ کړو. هیڅ ډله موږ باید ناراضه پرې نه کړو چې ډیره کوچنۍ ډله می که هغه لنډغیر وي، که هر څوک باید افغانان دي، باید ورسره مذاکرات وشي او براخره راټول کړي، ځکه په افغانستان کې ډېر هیوادونو جواسیس لري چې بیا کولی شي په راتلونکي کې ورته سرخوږی جوړ کړي. آباد ستانکزی صاحب، وخت بیخي کم ده، فقط په لنډې راته ځوابه وه. یو دا چې کوم مدني فعالین چې د بهر نه کله د طالب استازو یا د اسلامي امارات استازو سره ګوري، باید کوم مسایل دوی په نظر کې ونیسي؟ زه فکر کوم چې په بهر کې سیدی، په داخل کې سیدی، زموږ پوهان، مورخین، زموږ په سیاست کې پویږي، په نورو په مسایلو پویږي، زموږ لیکوالان زخت زیاد دي، دسه لیکوالان لرو، دسه مورخین لرو، دسه هم بهر کې هم چیرته چې بهر کې طالبان زید یو حقوق هغه مشورې ورکوي د دوی لپاره. زه فکر کوم طالب باید یو عمل هم پرته له دې چې د دوی تر څنګ د پوهنتون استادان نه وي، د دوی تر څنګ باندې مورخین نه وي، د افغانستان سپېڅلي هغه خلک چې نه پخواني حکومت ته کار کړی دی، نه پیسو ته کار کوي، او چې د طلاو د سرو زرو غرم ورکړي، د خپل وطن او د خپلې خاورې له ګټو نه تېرېږي، نو دا خلک باید د طالبانو سره وي. دوی له مشورې نه طالبان باید یو قدم هم وانه اخلي. په سویس کې کله چې سیاسون هم ګوري د اسلامي امارات له غړو سره او یو شمېر مدني فعالین، دوی ته څه کول په کار دي په اوس وخت کې؟ زه فکر کوم طالبان باید ځان سره کتابچې ولري، د هغو مشورې ټولې یادداشت کړي چې څه شی هغه غواړي، هغه دوی ښې مشورې ورکوي. وخت چې کابل ته راغله، له خپلو مشرانو سره یې شریکې کړي، او خپل مشران یې دلته یو کمیټه د شریفو افغانانو او علماو جوړې کړي. دوی په هغو مسایلو باندې خو دا کومه بده خبره هم نه ده، دوی نه پوهېږي، نو څه نه پوهېږي، مګر
ترڅنګ باید دوی علما ورسره وي، اوس دا وزیر د خارجه سره ده، وزیر د معارف سره، دوی سره باید ډله ډله علما باید هم دوی په حقوق ښکاریږي هم هغه په دوی ښکاریږي. مننه کوم ستانک ځای صاحب کور دی آباد، وخت پای ته رسیږي. کامیاب صاحب له تاسو مومن صاحب درنولدونکو تاوده بحثونه پر همدې ځای سرته رسیږي. د خدای په امان. لیدلو مو مننه.